یو وخت پاندې 3 تجارتی لیګونه افغان لوبغاړي دوه شارتبال درنوت سرونکو ستړي مشي که څه هم د سویل اپریکا تجارتی لیګ څوره زیوړاندې پیل شوی او خو د بنگلاديش بی پی ایل او ورسره د متحده عرب اماراتو انټرنیشنل یا نړیوال لیګ نن ورځ پیل شو چی پکې بیلابیل او لوبډلو افغان لوبغاړي همฮيستي دي افغان لوبغاړي هم دا غولګونو ته ورسانو چې د هند سره د سيري زروستا نوین الحق د سویل اپریکه لیکتام د اډاول عظمت الله مرزید د بنگلاديش لیکتام د شان یو شمیر لوبغاړي بیا د متحده عرب اماراتو انټرنیشنل یا نلیوال لیکتا ورسانو شول دا په داسې حال کې ده چې دا, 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 دا غليګونه با یو ماډل لپاره روان وي او افغانستان ملی لوبډله با برتا سریلانکا ته سفر کوي چیرته چې چی با پدری واړو فرمټونو کې د کورباش سریلانکا په وړاندې لوبيږي د افغانستان لوب لو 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 ملی لوبډلې هغه لوبغاړي چې په ټیسټ اسکواد کې نه دي شامل هغوی باید یو وخت لپاره لوبډلې لري وي ځکه دا سریلانکا سره لمړي سره کې او په پیل کې ټیسټ لوبډا کوم چې د فبرورۍ میاشتې په دوهم نیټه پیلږي داسبین بل بل بغاړي هم ممکن دوونه ی ورسته بیرته لوپډلی سره یو ځای شي ځکه ارتياده ورته او هلته په ما دګي وباندی بوخت وی دا په داسې حال کې ده چې پدې ورستې یو کې د افغانستان کرکټ بورډ او سره د درې تن لوپغاړو ترمن زائد د تجارتی ليګونو په سر باندې باسون را پاري د ليګونو په درې لو بغاړو باندې نوین الحق موجیب الرحمن او ور سره فضل حق فاروقي باندې باندې زونه هم لګیدلو زګدوي مرکزی قرادات نه لاستیکا او د ليګونو لپارهي د کرکټ بورډ او د ملي دندې فاصله اخسله نو کرکټ بورډ ورته اقدام وکوه چې بیا ورسته د دوی ترمنز دغه جنجال حل او ور سره بیرته د غلوبغاری د هغه بندیزونو څخه خلاص شولو تمه کیږي د افغانستان کرکټ بورډ با پورتون کی څور زکه د ټیسټ لوبډلې اسکواد اعلان کی د سریلانکا په وړاندې ځکه لمړي سر کې سریلانکا سره ټیسټ لوبدا او ویوازنه ټیسټ لوبل لپاره پداشمتلو آسی دی پاکستاني کې وکتل چې چې څ ډبل ایوالوبډلې اعلانېږي